د پیښور مختلف وسارو منډیانو کې د جالي نوټونو کاروبار پاړه سمره چې اختر ته ورځ رانیز دی کېږي نو ورسره د سارو په منډیانو کې رش سیوا کېږي د خلکو ګڼه ګوڼه زیاته شوې ده ولې دې سره د جالي نوټونو په ذریعه د ساده خلکو لوټولو کاروبار هم زیات شوی دی د پیښور رنګ روډ سره نږدې د منډې نه وړاندې یو کلیوال ساده سړی چې ورسره د خرڅ لپاره بیزی وی او خرڅون لپاره راوستې پلار کې یو تنتری دواړه بیزی واغستې او د 15 سلویخ زره روپو جالی نوټونه یې ورکړل.